الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دجنت طرفت سفر أو دجنت أو دجنتيانو صفات من بينول لله سبحانه وتعالى بتوفيق سره تباري كمان دي إمام ابن القيم رحمه الله غم معروف أشعار بين ولو داغي شرح أخيراني خبر دا بين شيء هو چه جنتون خودش دير دي درجي دي مرتبي دي خبنيادي خبر دا دا چه جنتون دو قسم دي دو ده سپینو زرو او دو ده سرو زرو بیا پا دی جنتونو که ده طول نوچت درجه اغا فردوس بیا فردوس که اوچت مرتبه اغا ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده پاره ده چاگی تا وسیله ویلی که ده غینه بعد بیا سورة الرحمن که چه کم تفصیل را غلی ده غسلور و جنتونو دو دا سرو زرو دو دا سپینو زرو و بایی که فرق ولی دا دو غور دی دا دی دو نه نو داغی لس وجی بین شیوی بی داغی نباد دا مسئله چی جنت الفردوس کی ونی دا رب العزت بخپلو لاسونو نحلی کلی او بیا دا دی مسئله وضاحت چی دا اللہ سبحانه وتعالی حقیقی لحسون دی لکه سنگ چی داغه دا شان سرخای بیده مسئله بین شیوه چی کل اللہ سبحانه وتعالی دا جنت الفردوس دا ونو یا دا بوٹی دا نحلولو نفارغه شو نو جنت الفردوس تیوی خبری وکو اغی خبری کلی و اغی سه خبری کلی و اغی منگل تطولی بین کلی نن با انشاءاللہ باقی مسئله پورا کو ہم دقا فصل کی بیداغین بعد دا جنت آبادی او خخت سنگ جوڑی شوی دی او دا سن دی خاورا کانی او بیا آلت جنت کی چی کمی کمری دی اغس سنگ دی او دا جنت خیمی سنگ دی او اللہ سبحانه وتعالی دی منگل دا حق دا بین اولو توفیق راکی او بید اللہ سبحانه وتعالی منگل لباغی بنا دا عمل کولو توفیق راکی خبرم دقی کی روان دا چی جنت الفردوس اغوچت جنت تے چی اللہ سبحانه وتعالی بخپلو لاسونو باندی دا غیونی نحلی کلی او غیتیر کلی نو بیا امام ابن القیم رحمه اللہ دا غینا بادوی وَلَقَدْ رَوَا حَقًّا أَبُو الدَّرْدَاءِ إِذَا كَعُوَيْمِرٌ أَثَرًا عَظِيمَ الشَّانِي ويقينا يو روايات رواية أبو الدرداء رضي الله عنه. أبو الدرداء مشهور ومعروف صحابي له. ذاك عويمر قبل نوم عويمر له ده أبو الدرداء رضي الله عنه ويغيو حديث رواية اللو يشان والا له يهتز قلب العبد عند سماعه يهتز قلب العبد عند سماعه طربا بقدر حلاوة الإيمان وإذا إنسان دا زلو خزي شكال دا حديث ووري ولي ويدا وجد مستينا دا زلو بمستي كراشي كلا چي دا إيمان دا خون وتميلوش خود دا خبر اوكرا چي بقدر حلاوة الإيمان استا بزلوكي چي سمر دا إيمان خوني دمر بل دا حديث خون دركي نو دا هاو مسألة يادا ساتي چه ده دین ده مسئله ده بینونه ده عبادات هر قسم چیری ده انسان لخون دوم رو ورکی سوم رو چیری ده بزلی که ده ایمان اغا خونی سوم رسته ایمانی دوم رو بتا لخون درکی بار بار منگ ده خبر رکو چه دو کسان موز که یو موز اوگد که ده بلی لند که ده یو ده منزن زن فارغه که لکه بس سوک چه بزور زبردسته که ده بل ده منزن خون اخلی فرق دا دوی پا ایمان کی دے فرق اگا دا دوی پا ایمان کی دے
ناغد دي عبادتنا خوان اخلي نابلت يا خوان نشي اغسته او دا مسألة كمية الدين نشو كمية دده زكا تكالي وسلي بماري او غلط متعي وركي ناغ متعي ما غطا بخوان دخكاري ومزول نورك نو مشكل با متعي كي نده مشكل بسكي ده مشکل با دی انسان کی دے چی دے بیمار دے عبادتو کی خون پروت تے پا دین کی خون پروت تے پا علم کی خون دے پا قرآن و حدیث کی خون دے خوچی چاہتا دا خون نمیلوی گی نو دا دی نوی چی را عبادتو کی خون نشتے خون پا اصل کی مشکل آگا پا دکی دے دا پا دی ایمان کی مسئلہ دا کچھر دا ایمان دا برابر شو نو بیا بدل دا عبادتو دا ہر سبول خون ورکے اللہ س والله سبحانه وتعالى يبقى بني ده إيمان أخون وسكي ما مثله أبدا يقال برأيه أو كان يا أهلا بذا العرفان وإذا كما خبرت أبو الدرداء رضي الله عنه كده بدي حديث كده داشت سوك بخبل رأي بني نشي ويله دا خبره بخبل رأي بني سوك نشي ويله نكت شرطة دا رواية موقوفهم ده يعني ده خبر ده غده نبياهم ده موقوف ومعنى ده مرفوع برازي ولي زكي چه ديسي قسم خبره چه ده آخرت سر تعلق ساتي صحابي خود زانا نشوه لكنا او كان يا اهلا بذل عرفاني او كيويلي ده خبره خو بخبال رأي نشي كده نو چه ويلي ده خو مرفوع حديث شو بيه نو چه ويلي ده يا اهلا بذل عرفاني نو ده حديث ده بخير را لوي د پوهې پوهې والا خلک د پوهې خاوندان چې سړی پوهېږي نن هغه به په دغه حدیث باندې څه وکړي فيه النزول ثلاث ساعات فإحداهن ينظر في الكتاب الثاني په هغه حدیث کې وي راکوزېدل دي د الله په آخري درې ساعاتو کې آخري درې ساعته چې پاتې شي د دې شپې په دغه ټیم کې الله راکوزېږي و دنیا اسمان تا سنگ چی دا غد شان سرخائی نو پا یو ساعت کی گوری پا دویم کتاب کی او تفصیل توروس تا کوم جاول دا اشعار ہوئی یمحو و یثبت ما یشاء بحکمت و بعزت و برحمت و حنانی ارانی او پا تکیست یو غواری بخبل حکمت و عزت و رحمت و شفقت سر تقدیر دا کتابنا سچی بکی اللہ زیادہ اول غواری اغزیاتی او سچی تی کم اول غواری اغتی اغتی کمی او دا اللہ پا ہر کار کے حکمت تی او سچی اغتا بندگانو دا پار لیکینو باغی کی رحمت او شفقت تی فتر الفتا یمسی علا حال ویصبح فی سواها ما هما مثلانی نوی تبعینی یو زوان چشپه با پا یو حال کی سهر با پا بل حال کی ادوان حالات برابر نئی مسئلہ طول تقدیری شدیسی بکی شپی لمالداری سهر لغریبی سهر لغریبی شپی لمالداری دشپی روغی سهر لبیماری سهر لروغی دشپی بیماری مکی ده هر سپری ده شپی لب دنیا کی سهر لب مقبره کی بروتی و سهر لب دنیا کی شپی با مقبره کی رش قبر تکوز کی وزك سوي سبحان الله هو نائم وأموره قد دبرت ليلا ولا يدري بذاك الشاني ويبندو دبروت وتدد كارون وتدبير جدا غرواني أو دي داغين خبرهم نيجي سكي دوالي دا دسر من قد التقدير باور غوي رواني التقدير باور غوي بانتي دور غوی چې کولاو کې دې چې دا ستا لاسې ته په دې چې روانې تا ته پته لګي چې کوم ځای کې ته ولېږي کوم ځای کې تا ته مصیبت راځي کوم ځای کې تا له مرګ راځي کوم ځای کې تا ته مشکل راځي کوم ځای کې به راحت راځي کوم ځای کې به خوشحالي راځي ناشنا خبرې کړې ده هو نائم وقد دبرت و اموره قد دبرت سړی د شپې په کټ کې پروت وي رب العالمین د دنیا اسمان ته راکوز شوی او د ده د کارونو تدبیر یې کړی وديت خبرهم لي ولا يدري بذاك الشأن والساعة الأخرى إلى عدن مساكن أهله هم صفوة الرحمن
ندويم ساعات كان الله سبحانه وتعالى بيا ويراكوشي جنات عدن تا اغا جنتونا جامي شباتي كيدون كيري او دغا جنتونا زيد اغا خلقو دي چا اغا رحمن زاد غورا كري اغا سوبتي الرسل ثم الانبياء ومعهم صديق حسب ومع الرسل ثم الأنبياء ومعهم الصديق حسب فلا تكن بجباني پیغمبران دي انبياء دي بردوی سر رشتین خلق دي ومدق خلق دي لو حسب ومدق خلق بتاتا بدق جنة الفردوس کی ملاویك فيها و فيها الذي والله لا عين رأت كلا ولا سمعت به أذنان يا فيها الذي والله لا عين رأت كلا ولا سمعت به أذنان ويبقى يا غسيري قسم لي بالله تنسر قريدلي ونجد غوغون وريدلي ده حديث ممكن لما كتير شيء تفصيلي شيء كلا ولا قلب به خطر المثال له تعالى الله ذو السلطان هسكلا ناوي يعني هسكلا غوغونو چرتا اغشن وصف ناوري دلي نسترقو لدلي ولا قلب به خطر المثال له او نچتا بجلكي اغشن سوچ تير شوية دي سنجي دا جنت تي تعالى الله ذو السلطان وشتى غلاتي لوي باتشاي ولا ايه نو داخل دويم ساعات شو اخري دري ساعتونو كي راكو زيكي كنا نا ولاني كي سو شو اولا كي تخدير خبرو شو كونا شو دويم جنات عدن تا دريم والساعة الأخرى إلى هذه السماء يقول هل من تائب ندمان ودي دريم ساعات كبيرة كوزيجي الدنيا سمانت او الله سبحانه وتعالى دغو ويسنجي لغدا شانس رخاي وآية سوك شتي توبة ويستون كبخيمان شوي بقبلو قناونو بانينو توبو باسي او داع او مستغفر او سائل أعطيه إني واسع الإحسان يا سوك شتوي دعاء غختونك يا بخانة غختونك يا سوال كونك شتوي جزا ولا وركم زكا جزا براخ إحسانون ولا يموي حتى تصلى الفجر يشهدها مع الأملاك تلك شهادة القرآن تردي بوري جي سهر منذ كليش سهر منزل وقت لاش يدغى وقت بوري لله تربنا دا يعلنون كيك آغا منذ ويجي حزيري يا غيت الملايك أو إذا قوي دا قرآن ده السهر بمنزك ملايكم حزيري دا قوي دا سدا دا قرآن ده الله سعاد الله بقرآن كيلي وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا اللوي ده سهر دي ده فجر دي منزتا ودي تلاوتا ملايكم حاضري يد رب العالمين نو دي, دي فجر بوري ده سهر بوري رب العالمين ده طرفنا ده يلانونا كيك ده مسألة زهن لا چل لا دنیا سمان ترى كوزي باخر نهي سكي ده ده ديرو حدیثونو نسابتا ده ديرو مشهورو ده معروف حدیثون نسابتا چه سنگ چه اللہ دا شان سر خواهی دقشن اللہ سبحانه وتعالی دنیا سمان ترکوزی نو بیا یو سو اعلانون کی اللہ تربنا یاد ساتی وشتی سوک تائب توبه ویستون که چه بخیمان شوی بخپلو گناهونو بانتی هل من تائب ندمانی ندم بخیمان تیاتوی شتی سوک وی توبه باسی او داعین سوک دعا غوالی او مستغفرين سوك بخانه والد گناهونو او سائلين يا سوك سسوال كون كشتي چه ورکو متدهرس اني واسع الاحسان اللو يزغو براخ احسانونو والا بعض مختلف روايات دي كراغلي بعض روايتو كده دي ويسوك شتي چه بماري زول شفا ورکم
سوک شتی چی فقر او غریبی پر آغلی در رزق تنگ شوی دی زو در رزق براخه کم سوک شتی چی پا آغا بانی سا مصیبت تی چا آغا مصیبت تی لری کم در اللہ طرف نا اعلانو نکی گی در غٹن کی منگو دب راتی لسان الحال دا وی لسان الحال آغا جبی تا وی چی دی انسان دا حال نمالومی کی لسان الحال دا دی انسانانو دا وی وی زمانگی استم زورت نشتی نه توبه ویستو ته ضرورت شتي نه بخانې ته ضرورت شتي نه زموږ په مال کې پراختیا ته ضرورت شتي نه زموږ روغ بدن ته ضرورت شتي نه موږ پښیمان یو په خپلو ګناهونو باندې ضرورت خو بیا د دې دنیا ته دی په هغه ټیم کې ګوره چې کله د کار ټیم شي بیا څنګه راپاسي نو بیا راشي حالات داسې دي او دغه دي تو خو ووایه یو پر الله ته کنه ته خو ټول عمر په مخلوقاتو پسې منډې وهې ځکه خو ذلیل یې او چې کله ته رب العالمین ته خپل کیس ور مخکې کې او هغه ته یې ووایه او په دغه ټیم کې ورته ووایه او هغه دنیا په اسمان کې رب العالمین یو حدیث کې دا راځي چې هغه انسان ته چې وګوري وخاندي چې د شپې د کټ نه راپاسي په خوا کې ورسره ښایسته ښځه یي او د پستی تلعین او د پوس کمبل نه راپاسي او رب العالمین ته ولاړې به توره تیاره کړي الله چې ورته وګوري وخاندي څه ناشنا بندلی وي په ما څومره مهین دي ښایسته ښځه یې پرېښوده تلعی بړستن خلک په خوبونو کې ډوب پراته وي دی راپاسېدلی دغه د کار وخت هم نه دی که نه که یو سړی چې د کار دپاره راپاسېدلی نه د چا سره د ګپ شپ وخت دی سړی چې ګپ شپ ته راپاسېدلی په دغه ټیم کې چې راپاسي نو د الله سره د زړه د کومې نه محبت دی ځکه راپاسېدلی او ځکه دا خبره ساتي د دې شپې سره ډېر پټ رازونه یي د نیکانو خلکو او که چېرته دې شپې خبرې کولی او موږ دې تپوس کړی او څه عجایبات به موږ ته بیان کړی چې په دې شپه کې په دې تیاره کې یا شپې ته څه څه لیدلي دي هغه موږ ته بیان کړه تا چې د نیکانو خلکو کمې جړاګانې لیدلي دي هغه موږ ته بیان کړه تا چې د هغوی کوم تلاوتونه اورېدلي دي هغه بیان کړه تا چې د هغوی هغه اوږده اوږده ودرېدل او قیام لیدلی دی هغه موږ ته بیان کړه تا چې د هغوی هغه اوږدې سجدې لیدلي هغه موږ ته بیان کړه تا چې د هغوی هغه دعاګانې او زاریانې الله ته او عاجزي الله ته لیدلي دی هغه موږ ته بیان کړه نو که چېرته خبرې کول ډېر عجایبات به بیان کړی او ډېرې ناشنا خبرې به بیان کړی نو د شپې سره ډېر پټ رازونه پراته دي د الله د اوچتو بندګانو دغه ټیم کې چې ته د الله نه څه غواړې درکوي ته څه چې ته غواړې هغه درکوي ډیر راشي ما پسې د وظیفو مظیفو لري مولیانو عادت کړي په دې وظیفو باندې نو چې راشي ما اوږده قصه به وکړي ادا خیال چې دا به اوس وظیفه راکوي چې 1 کروڑ پیرې لا اله الا الله وایه او 500 زره پیرې سبحان الله وایه په دې زموږ د خلک ډېر خوشحالي کې بیا ورسره هغه نمبر والا هغه تشبیر راوتري ګوتې ته چې وري دا کړسا به جوړه کړي جو وظیفه کې لګیا دی دا وظیفه هم د دنیاوي کارونو له غواړي چې راشي وظیفه غواړي قرضه ده یا بچي وینه کېږي یا مزدوري نه لګي زه ورته وایم زه به درته وظیفه ښیم خو ډېره قیمتي وظیفه درته ښیم څه وظیفه ده د سهار لمانځه نه مخکې دغه ټیم کې راپاسه رب العالمین ته ووایه هغه به زله حل کړي نه چې وظیفه مې پکار ده تاسو د دې نه قیمتي وظیفه شتې الله د دنیا اسمان ته راکوي شوی دی وایي که څه مسله مي ووایي زه به در حل کړم وظیفه چې تاله درکړي نو هغه به ته تا ته به ووایي چې 1 لک پیرې لا اله الا الله څومره وخت پرې لګي یا یو بل ذکر درته ووایي په دې دومره ډېر وخت هم نه لګي راپاسه رب العالمین ته ووایه دوه رکعته وکړه دوه رکعته کوه خو هر وخت یې کوه د سحر د بانک چې وایي کنه د دین چې په اوسه مخ کې راپاسې مشته دوه رکعاته کی دوه رکعاته وکړه او د شو کې دوه رکعاته وکړه دعاګانې وکړه او وړه خپل ویتر وکړه سهار باندې وی جمعه ترسه نو د ناشنا وخت رب العالمین د دنیا اسمان ته راکوش الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق د تهجد راکی او الله سبحانه وتعالى موږ په هغه بندگانو کې شمار کې چې هغه به تور تیارې کې رب العالمین ته ولاړي الله سبحانه وتعالى د مؤمنانو صفت ذکر کړي
ده كم جنتونه چې موږ ذکر کوو کنه الله په قران کې دغه خبره کړې ده چې جنت ته به خلق شي اخلق بسوك الله يدير صفات بين كلي يو يدا ذكر كلي كانوا قليلا من الليل ما يهجعون الله يدا شبه بدو يدير كم سملاستو سرولي كم سملاستو دا بمارو يا دا دو غربتو زينو دا وسيدو يا بلس مشكلونا الله سوي وبالأسحار هم يستغفرون الله وجه داره چې دغه ټیم کې دوی ځوانه بخانی غواړي په دوی کې مصروف وي د هغې دله څه دوی د شپې ډډې بډېرې نه لګېږي الله دې په دغه خلکو کې موږ شمار کړي تاسو دا د جنت ته صفات اوري اوس به دې کار نه کوي د جنت ته صفات چې سړی اوري دا سړي له ډېر خوند ورکوي او دې کې څه شک نشتي د جنت ته خبرې اوري د انسان له ډېره سخته مزه ورکوي خو صرف په دې کار نه کوي چې ته دې مزه اخلې او قصه ختمه شو تی جنت ته ورځي څنګه به دا سوچ پکار دی الله یې دغه سوچ په منکې پیدا کړي هذا الحديث بطوله وسياقه وتمامه في سنة الطبراني وإذا كم حديث إمام ابن القيم ما جوت إشارة وكله يدقشان بورا حديث وقد حديث ومعجم ده إمام طبراني رحمه الله كراغره ده حديث إمام طبراني رحمه الله رأوله وسندن كم زوره سندن كم زوره إله وقد حديث ده أبو الدرداء رضي الله عنه ويجي رسول صلى الله عليه وسلم دا خبره كده ينزل الله تعالى في آخر 3 ساعات يبقين من الليل والله سبحانه وتعالى بدا آخري 3 ساعات كي ركوزي دنيا اسمان تدشبه دا آخرين 3 ساعات فينظر الله في ساعة الأولى منهن في الكتاب الذي لا ينظر فيه غيره نو په دې اولنی وخت کې الله سبحانه وتعالى تقدیر هغه کتاب کولاو کې هغې کې ګوري چې بل څوک پکې نشي کتی په دغه کتاب کې هم ډېر عجایبات پراته دي او د الله نه علاوه څوک نشي کتی زموږ هم یو کتاب دی چې رب العالمین یني بل څوک نشي کتی فیمحو ما یشاء نو الله چې دې څه وغواړي هغه ته لرې کړي څه چې وغواړي هغه پکې زیاتي کړي ثم ينظر في الساعة الثانية إلى جنات عدن بأن الله سبحانه وتعالى بدي دويم ساعت كي جنات عدن توري چه داغا وچت جنت تي ويبدي كي بپیغمبراني شهيداني وصديقين بي وفيها ما لم تره عين أحد ولا خطر على قلب بشر وبأي كي آغا سدي چه آغا چه تر انسان سترگي ندي لينا چه بزرگي سوچ راغلي ثم يهبط آخر ساعة من الليل بيجي آخر نه ساعة دشبي دغه ټیم کې الله سبحانه وتعالى دنیا اسمان ته راکوش نو بیا داوي هل الا مستغفر يستغفرني فاغفر له ويسوک شتي چې بخانه غواړي چې زه د ګناهونو له وبخمه الا سائل سوک سوال كون كشتي چې زه ولا ورکمه الا داع دعاء وخت كشتي فاستجيب له چې زه ولا دعاګانې قبولك حتى يطلع الفجر تدي چې سحر روخيږي نو بیا پیغمبر صلی الله عليه وسلم وي دغه آیت وي وقران الفجر ان قران الفجر كان مشهودا نو ملائك هم دغه منزته حاضريږي سندن ده حديث كم زور دي والعلم عند الله دا غينا بعد فصل رولة دي فصل في بناء الجنة بدي فصل كي دا جنت أبادي بياني چه دا جنت دا أبادي دا دا سنة جوڑا شويد حاصل دي أشعار دا دي وتفصيلي كو چه دا جنت أبادي دا دا سرو زرو أو دا سبينو زرو نجوڑا ده او بنگلی په دې جنت کې دنه چې کمی دي هغه د ملغلرو نه جوړې شوې دي او سبب به یې د سپینو زرو نه او سبب به یې د سرو زرو نه او خټه د دې دیوال د پاره او خټه د دې آبادۍ د پاره هغه به د مسکو او د زعفران وي او تفصیل یې کوو انشاءالله په هره مسله به دلیل بیانو نو امام ابن القیم رحمه الله وی
وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. أبادي ده جنت خخت دي خخت نجور ده أبادي يو ده سروزر ده بلا ده سبين وزر وخخت ده دوانا وي جدا جدا دي سروزر وسبين زر خيو شان ندي جن نو يو خخت ده سروزر بلا خخت ده سبين وزر. وقصورها من لؤلؤ وزبرجد أو فضة أو خالص العقيان. أو بنجلي ده جنت بدا لؤلؤ نجور شوي لؤلؤ ده ملغلرو توي خو په ملغلرو کې چې کوم نری ملغلری هغه ته لؤلؤ ویل کیږي. وزبرجد او د زبرجدو نه به جوړي. زبرجد دا یو قیمتي کاڼی دی لکه د زمرود په شان نو دغه شان د زبرجد هم یو قیمتي کاڼی دی. او فضه یا به د سپینو زرو نه جوړي او خالص العقیان او یا به خالص د سرو زرو نه جوړي. بهر چې کوم آبادي د دیوالونه دي هغه واضح شو چې یو خښته د سرو زرو بله خښته سپینو زرو. دننه بیا بنګلې د نرو ملغرو نه به جوړ شي ملغلرو نه دغه شان د زبرجد نه او دغه شان د سپینو زرو نه او د سرو زرو نه لري موږ ته نصیب. وكذاك من در وياقوت به نظم البناء بغاية الإتقان. سبحان الله ويدغ أبادي دا جنتا چه كما دا أو دا خختي دا بنغلي دا بدا ملغلرنا أو دا ياقوتنا دا أبادي بيللي شوي نظم البناء دا با پیللی شوی دا یاقوتنا و دا ملغلرنا بغایت الاتقانی و اکلک آبادی بای مضبوط آبادی بای. والطین مسک خالص او زعفران جاب ذا اثران مقبولانی. او خط دا جنت خالص مسک دی او زعفران دی زعفران او مسک دا خط دا او بدی که خود دو حدیثون را غلی مقبولانی دوانا خبر آبر حدیثون ای ليس بمختلفين لا تنكرهما فهما الملاط لذلك البنيان. ودا حديثنا سدهو بسر تكراو نخري چه تنكار تيوانا كي گوره وي چه تنكار وانا كي دغا حديثنا دا مسك و زعفران دا پلستر دا دغا خختو ده او دغا عبادی دي عبادی چه كنو پلستر با كي كنو نو پلستر اغسره ها مسك او زعفران وزاحتي كو ان شاء الله. بديك امام ابن القيم رحمه الله يو حديث اشاره كري صحابه الكرام ود پیغمبر صلى الله عليه وسلم تبوسك يا رسول الله حدثنا عن الجنه يا رسول الله دي جنت تفصيل لتوك ما بناء هذا السنه جوړ شي. پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتوي اللبنه ذهب يو خخت دا سرو زرو ولبنة فضة بلا خخت دا سبينو زرو وملاطها المسك أو خطة دا غيسة دا مسك دي وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت أو كانت كم بديك استمالي أغبى لؤلؤ أو ياقوت ملغلري وتربتها الزعفران أو خور بدي زعفراني من دخلها سوكت دي جنت ننوتو ينعم هميشه به په نعمتونو کې ولا يبأس چته خفه کیږي به نه ويخلد هميشه دپاره به وي ولا يموت مرګ به پې نه راځي ولا تبلى ثيابه ولا يفنى شبابه نه به یې کپړې زړیږي او نه به یې ځواني زړیږي. دا حدیث امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی امام بیهقي هم راوړی امام ابن حبان رحمه الله هم راوړی الله یې دغه جنتونو ته موږ هم داخل کړي. یو بل حدیث هم دی او وګد حدیث ته پای کې د دې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وی د حدیث امام بخاری رحمه الله امام مسلم راوړی د معراج په واقع کې کله چې د اسراء او معراج واقع بیانې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زه جنت ته نه نوتم و اذا ترابها المسك نو د جنت خاوره چې مورد نه هغه د مسک وه د مشکو نه جوړه شوه قشه خوشبو وه. اوس دلته حاصل د خبرو داشو درې قسمه اوصاف راغلي دي د دې خاورې ابادي خو واضح ده یو خښته د سرو زرو بله خښته د سپینو زرو. د
دنا چې کوم د غدي د بنگلی دي هغه د ملغلرونه او د زبرجدو په شان قیمتي کانونه یا د سرو زرونه او یا د سپینو زرونه. او بار بار دا خبره کوم وما ذلك على الله بعزيز دا کار ګوره الله ته څه ګران نه دی، دا یقیني بلا شک او شبه خبرې دي. رب العالمین دې چې ډېر کارونه کړي په دنیا کې موږ مخامخ وینو، نو هغه رب ته دغه کار څه ګران خو نه دی. وما ذلك على الله بعزيز دې مالدارانو خلکو په دې دنیا کې ځان له ګوره دې چې بنگلې جوړې کړي چې بای کې سره زر استعمال کړي، بای کې سپین زر استعمال کړي، بای کې قیمتي کاڼي ملغلري استعمال کړي، دې دنیا کې دې دنیا والو، نو کوم رب چې دا مخلوق ټول پیدا کړی دی هغه به څنګه بنگلې جوړوي، هغه به څنګه دیوالونه جوړوي، هغه به څنګه نعمتونه بیا ورکوي؟ خو بیا ناشنا نعمتونه تاسو چې څومره هم خایس په دې ذهن کې راولئ د جنت، جنت د دینم زیات ښایسته دی. نو درې قسمه اوصاف د خاورو په باره کې راغلي دي، یو مسک، دویم زعفران، او دریم الدرمک. الدرمک تذکره دلته ونه شوه، دا په دې بل فصل کې به درمک تذکره کیږي. سړی چې دا څه خبره شوه، مسک او زعفران او درمک، دا خو درې خبرې شوې. امام ابن القيم رحمه الله کتاب د حاج الارواح د جنت صفات به کې تفصیلا بیان کړي، په کې هغه دا خبره جمع کړې ده. وی د دې دسي وضاحت وی دې سي ده، وی دا خوره د زعفرانو ده، د څه شي زعفرانو. کله چې دا خوره په اوبو کې واغېږلې شوه نو د دې نه جوړ شو مشک، یا موږ ته مشک وایو، هغه خوشبو ته جوړه شوه. نو دا زعفران په اوبو سره واغېږلې شو، لکه کله ته پلستر کې او آبادی جوړې نو خوره خټه خو دې سي نشي جوړولی، کنه اوبو سره به ګډون راولي. نو کله چې دا ګډوډ شو د اوبو سره نو د دې نه څه جوړ شو؟ مسک تي جوړ شو، خالص مسک. دویم وی د دا خبرې وی دې څه موږ را جمع کولی شو چې د جنت دا خاوره چې ده د رنگ په اعتبار سره دا د زعفران په شان ده. د رنگ په اعتبار سره څنګه ده؟ زعفران د رنگ چی څنګه د خوشبو په اعتبار د دې خوشبو د څه په شان ده؟ د مسک په شان ده. او درمک په شان هم ده. درمک میده اوړو ته وایي تک سپین اوړه، چې هغه میده شي صفا، د هغې نه څومره مزیدار روټۍ پخېږي، دغه روټۍ څومره ښایسته رنګي سپین او زیړوالي ته لږ مایله، خیال هم دی که نه دی؟ دغه شان به د دې ځمکې د هغې هغه رنګ یې، نو رنګ یې د زعفران شو په صفایي کې، دومره به صفایي لکه میده تک سپین اوړه، او خوشبو به د سي خوشبو به د مسکو وي. اوس به ورسېدو که نه؟ انشاءالله چې ورته لاړو هلته به بیا وینو، او بیا به هلته د دنیا د خبرې دا به هم رایدېږي انشاءالله. را به شیم په دې درسونو کې چې جنتیان به د یو بل سره هغه باب لږ لرې دی، هغه فصل چې ته الله ژوند راکړو نو بای کې درې چې جنتیان به په جنت کې څه خبرې کوي، څه به وایي، څه به نه وایي، د هغې تفصیل په دې درسونو کې به راځي انشاءالله. نو د دنیا د تذکرې به کوي، د دنیا د خبرې به رایادي. نو که چېرته الله هلته یو ځای کړو او دغه هم د الله نه امید دی انشاءالله، نو دا تذکرې د دنیا ده، دا به هلته کوو. د هغې نه بعد فصل دی، فصل في أرضها وحصبائها وتربتها. أغا باديوة أولاني فصل جكم دينا مخي ذكر شو لسو باركو أبادي وسوي راشة دا جنت تزمك بيان دا توكم، أو دا غي دا خوري بيان دا توكم، أو دا غي دا كانو بيان دا توكم. والأرض مرمرة كخالص فضة مثل المرات تنالها العينان. زمكا د جنت با د مرمر بشاري، مرمر بيد اغي زمكا، او ديسي با پلقي ديسي با سبيني لك خالص بينزر. مثل المرات تنالها العينان، بصفايك با ديسي لك شيشيتا جي دا دوسترگي گوري. او مرمر چې دا
د روخامو یو قسم دی په روخامو کې ډېر ګران قسم دی او ډېر ګران نوع ده. نو ځمکه د جنت به رسي د مرمر روخامو چې رنګ کې به هغه دسي لکه خالص سپین زر. في مسلم تشبيهها بالدرمك الصا في وبالمسك العظيم الشان. وبصي مسلم كي جو حديث تي چي باغه حديث كي تشبيه د دې ځمکې راغلي ده درمک سره. درمک مثلا مخکې بیان کړه خالص میده وړه خالص میده وړه تکسپی راغلي چې د لوی شان والدي. هذا لحسن اللون لكن ذا لطي بالريح صار هناك تشبيهان. واضح ده تشبيه ده در مكسرة شاقه ده غوله دي ويده ده وجه ده رنگ ده يعني رنگ بيدي سي او تشبيه ده مسك سرا ده پا خوشبو كي ده. نزمك اصل ده سنه جوڑه شوا مرمر رخام نه رنگ کی پس صفائی کی سنگ دے درمک اڑو پشا سپین اڑا میدہ اڑا او خوشبو بتی دسر ازی دمیسکو. حصباؤها در و یاقوت کذا کلآل نثرت کنثر جمانی. کانی دا جنت جنت کی با کانی ہر باغ کی سی کانی کنا باغ پا کانو بانی خیستخ کاری خصوصا دا او بچی کل روانی ولی او دا صفا او بیو پا دیگی دن ناغ کانی خکاری چینکی مخیال کردی کنه دا زمان کسنگ خیستخ کاری داشن چی دا او بر روانی پا جنت کی دیکی بم کانی پراتین حسی عام کانی بمی ناشنا خبر دا دا کانی دا جنت دا با دا ملغلروی و دا یاقوت بی نو چی دا جنت ولی دا ولی بیگی او پا غالو باندی چی کم کانی دی یا دی که دن نکس کانی پراتی دی اغا دم الغلرو او دی اقوتو دی. نثرت کنثر جمانی دا کانی با دیسی خوارو آر پراتی لکه اسرائی چی ملغلر روالیو دیسی غزارکی یو خود چی دا ملغلری غزارکی دا منظر دی رمزکی دویم هر زیدی سی پلقی گی دی ملغلرو دا پلقا دلاسا درشن بایی دا جنت اغا کانی. وترابها من زعفران أو من المسك الذي مستل من غزلان. أو خاوري دا جنت بدا زعفراني مخ كده مسألة تيرشو يا بي دا مسكنا يا دا مشكنا وي آغا مشك چا غرا ويستيكيجي دا وسينا دا سنة دا وسينا دا خبر يا دا ساتي چي دا مشکو دا خوشبو چی دا قیمتی خوشبو دا پا خوشبویانو کی او دا اصلی ملاوی دا ناممکن خوندی خوگران دی او هر سڑی نیشی استعمال ولی اصلی کمزی که دیسی عام دیسی دا تا ملاوشی نو دا غالباً نسی دی دا دیسی دی او دا روزی دا وسی نا وسی بینی دا خکاری چی که خلق دا دغی نروزی دا دی اوسی دا نم چی وطلی دا نم دا دیر کلک وطلی دا دی نوی نوزی کم خلق چی دی دا کارک دا دی نوی نوزی دا دولا کلک وطلی سم مضبوط پا تار باندی دی نوی نوزی دا غیب اخپل وخی اخپل طریقی سا وخ با دا وی نو بدلشی پا مشکو که او دا غیب اگر قیمتی خوشبو جوڑشی چی داغی ملاوی دا گرانتی چی پاس سانتا پا هر دکان کی وینی لپاس پی لکلی دا اتر و خوشبو والا لپاس پی نومو لگئی ایچی ساداون تکر سوری شاوی دو را اصلی اتر دیو دا جماعت مخی تا بے خرسی نو دو تولی خوشبو با پینزر یالا لپاس پی لکلی مسک لسی خوشبو دا مسک لیکی سیتی اگر با ٹیم دل خوشحالی کیا بایی منٹ با دی بی ساسری نی پا دیکھ دیر قیمتی خوشبویانی رازی دیدی مسکو دا شوادقشن دا عود خالص عود چی کمی دا عرب دیر استعمالی دا دیر گران او قیمتی خوشبویانی دی او دا
د خوشحالي دو خبره چې دا خوشبياني په جنت کې د هر طرف نه بتا اسی لیک اسی بده باندې د خوشبياني لیک خا امام ابن القيم رحمه الله ول دا خبره وکړه په دې اشعارو کې والارض مرمره زمکه به جوړه شوې د سنه د مرمر رخام نه که خالص فیض دی بده دغه په شان د سپینو زرو په شان پړخیږي به او شیشه په شان به صفای دا خبره وکړه کنه نو دا عبد الله بن عباس رضی الله عنهما قول ته اشاره وکړه په ترغیب او ترهیب کې راغلی دا غنه چاته پوسوکو وی ما ارض الجنه د جنت ته ځمکه به څنګه یي نو هغه ورته وی مرمره بيضاء د مرمر رخام نه به جوړه شوي تک سپینه به یي من فضه سپینو زرو په شان کانها مرآه لکه د شیشې په شان به یي که څوک وایي چې دا خو موقوف روایت ته دا خو د عبدالله بن عباس خبره نو د هغې جواب مخکې وشو چې دیسې قسمه روایت دي موقوف خو په شان د څه دي مرفوع ولې ځکه چې دا خبرې په رای سره نشي کېدی نو دا خبره دې صحابي به اورېدلې لازم ده چانه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا دا خبره وکړه چې په صحیح مسلم کې چې کوم حدیث دی وایي په هغې کې تشبیه شوې ده د درمک سره نو درمک هغه مسله هغه واضحه شوه معده سپین اوړه د دې نه چې ډوډۍ تیاره کړي نو یو ځای کې تشبیه دې سره ده بل ځای کې تشبیه د مسکو سره راغله دواړه به جمع کوو دسې چې رنګ یې د درمک په شان شو خوشبوی د څه شوه مسکو شوه والله اعلم د هغې نه بعد یې فصل راوړی دی فصل فی صفتی غروفاتها په دې فصل کې د جنت کمرې او کوټې دا بیانی چې دا به څنګه او دا به د چا د پاره یي نو وایي امام ابن القیم رحمه الله غرفاتها في الجو ينظر بطنها من ظهرها والظهر من بطناني كوتي كمريد جنت وشيت بفزاك بي دنجي دنجي بي لدلاكي يبا دبهرنا دنا او دننا بهر دمر صفا بي وبحديث كده راغلي په حدیث کې داری پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی امام ترمذی دا حدیث راوړی ان فی الجنه غرفا په جنت کې کمرې دي ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها دنه به د بهر نه ښکاري او د بهر نه به دنه ښکاري یو باندې چې پاسېد ناشنا سوال یې وکړو یا رسول الله تا خو موږ ته وویل چې کمرې به دسې دسې خو لمن هیا د دې د چا دپاره دا اصل مسله ده بنیادي مسله دې بانډه چې د پیغمبر نه وتپوسله چې هغه صحیح ده چې جنت به دسې کمرې به دسې خو یي به د چا دپاره دا کمرې نو امام ابن القیم رحمه الله وایي بیا درته دا حدیث مخکې پوره کومه سکانها اهل القیام مع الصیام وطیب الکلمات والاحسان اوسیدون کی دغه کمرو به یي قیام الليل والا قیام الليل والا څوک دي شپې تهجد چې کي مع الصیام روجو والا روجې چې ډېرې نیسي وطیب الکلمات ښایسته خبرو والا والاحسان او ښایسته کارونو والا ثنتان خالص حقه سبحانه وعبيده أيضا لهم ثنتان ويدو بك خالص دا الله حقنا دي أو دو دا الله دا بندگان حقنا دي اغا حدیث كي داري كلا جيني بانده چي تبوسوك ويدا بدا چا دا پاري پیغمبر صلى الله عليه وسلم وطي لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام چاچی خبری خیسته کولی اخلاقی مزیدارو و اطعم الطعام او پا غریبانانو پا محتاجانو بندی خوراک کو و ادام الصیام او دلی فرزی رو جون علا ومرو جینیسی و صلا باللیل و الناس نیام
او د شپې مونږ کې کله چې خلک وده پراته وي. نو امام ابن القيم وي وي دوه حقونه د الله دي او دوه د بندګانو دي. څنګه د حدیث ورته اوس څلور صفات بیان کړو. تهجد د الله حق دی، بل روجه د الله حق شو، دوه د بندګانو حق دی، ښایسته خبرې او هغوی ته خوراک ورکول. الله سبحانه وتعالى وقرآن كم ده الجنت تري كمرو تذكره كده نسوي. الله سبحانه وتعالى لكن الذين اتقوا ربهم حركة سنتيري دخبل ربنا لهم غرف من فوقها غرف مبنية دوی ده پارا کمری ده پاغی ده پاس بکمری خسته خسته وناشنا خبره تجري من تحتها الأنهار بيجي بدي كمرون لاندي سا لاندي بتولي بيجي دا غينا بعد فصل راولة فصل في خيام الجنة دا فصل ببيان دا ديكي چي بجنت كي بخيمي سنگي دا خبره ساتي جينا طول جدا جدا مسألة دا كوتي و كمري سي دي جدا دي و خيمي جدا دي د سینې چې ته د دواړه ګډ وډ کې چې خیمې کمرو ته وي او کمرې خیمې ته وي نه دغه جدا نعمت دی دا جدا نعمت. نو په جنت کې دننه بنګلې دي دغه په جنت کې دننه کوټې دي او په جنت کې دننه خیمې دي او د دې خیمو اوصاف چې دی واورېدو که نه حیران به شي چې څه ناشنا نعمتونه الله پیدا کړي. نو څه وایي للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت هي صنعة الرحمن. د جنتی بنده د پاره به په جنت کې خیمه یي چې هغه به د ملغلرو نه جوړه شي او د دې ملغلرو دا منځ به خالي کړی. سبحان الله چې ملغلره او منځ یې سي خالي د دې پړقاو یې ښه تیزوي. نو که څوک ووایي چې دا څنګه یعنې داسې کیدای شي چ خیمه دی هغه د ملغلرو نه جوړ شي او ملغلری منځ کې خالی کړی شوی دی نو خلې ولا بند کړه په دی باندې هي صنعت الرحمن دا جوړه خو د رحمان ذات ته شک به پکې نه کې او قادر دی په هر څه. ما ته اوس اکثر مخکې وې دی دنیا پرسو چې کوم ځان له کورونو او بنګلې جوړ کړي تاسو به ته حیران شي. او بیا د دغه تذکیره د سلیمان علیه السلام دا قصر تذکره با قرآن کی تصوری دلی چی کنه بلقیس راله ناغی ولی دا خبری پینسیو چی تکلی شیشه و او شیشه لان دی اوبه بایده او خکاری دی سی لکا دا اوبه چی دخشان بایگی ناغا دا پینسیو چی تکلی وی کسی با اوبه تا ورکوزه گما نو چی با دنیا که دوم را خیسته زی جوڑ کلی نو رب العالمین چی دی دنیا خالق تا غچی با جوڑ کلی اغا با سمر ناشنائی. نو دلته دا پته ولګېده چې دا خیمه جوړه شوې ده څه نه ده ملغلرو نه ده او په دې باندې به ته دلیل بیانوم انشاءالله. اوس چې درته دنګوالی بیانې او پلنوالی ستون میلا طولها فی الجو فی کل الزوایا اجمل النسوان شپېته میله د هغې اوږدوالی شپېته میله او یو میل تقریبا یو نیم کیلومتری سو کیلومتر شو. حاجی صاحب جی ته بیا څه غلط حساب وکړه چې جواب ورکړو نبے کیلومتر شو. نبے کیلومتر دا د خیمو څه دی دنګوالی. او دغه شان یو حدیث کې راځي چې د دې پلنوالی د دې پلنوالی هم په دغه اندازه باندې دی. دا خبر دلته وکړه چې فی کل الزوایا اجمل النسوان او په هر ګوټ کې به ښایسته زنانې خیمه د خیمې څو ګوټونه سلور. نو په هر ګوټ کې به ښایسته زنانې یغش الجمیع فلا یشاهد بعضهم بعضا وهذا لاتساع مکانی او دا جنتی به دې ګوټونو کې چې څومره زنانې دي ټولو سره به کوروالی کوي او دوی سره د کوروالي نه به خونه اخلي. سړی چې په یو خیمه کې دننه
ودي قول كده زنا نسر الكروال الاغ قول كده نسر الكروال ده خيوب التبقوري انت تسوي فلا يشاهد بعضهم بعضا باز وباز نشري ده وهذا الاتساع مكاني غزيب الدمر براخي تتاغ يو قوت الارشن لنور درينو ببناشي بلانوالي شبيتميلي شبيتميلي شبلانوالي وشبيتميلي دنوالي نبو ديكي تتاغ قوت الارشن لنور قوتونا سخ كاري وذكوي هذا الاتساع مكاني فيها مقاصير بها الأبواب من ذهب ودر زين بالمرجان دخيمي كم طرفون دي ودخيمي طرفون وطرفون بعد بدروازي وهل شوي بها الأبواب سوي دروازي بي ناشنا خبر من ذهب ودر او دا دروازي بجولي شوي دا سروزروني ودا ملغلروني بي وزين بالمرجاني او لباس بيا مرجان لقولي انو خايس بي ولا خدير كده او مرجان دا اغا ولو نرو ملغلرو توي رنگيني دير خيست رنگي دا دي نو دا دروازي با اصل جوڑ دا سني دا سروزرونا او دا غطو ملغلرونا لباس بي سرگي دلي مرجان كاني مرجان ملغلري وخيامها منصوبة برياضها وشواطئ الأنهار ذي الجريان الله أكبر دخيمي بي بكم زيكي هو جنت كي دي هو مكتب طول فلان والي دنوالي مالوم شو جورشوي سنك دي مالوم شو دروازي سنك دي مالوم شو خويبا بكم زيكي وخيامها منصوبة او دا خيمي بودر ولا شوي برياضها وشواطئ الانهار دابا دا دي النهر او دولو بغاله باندي لقيت لي خايست عقل نم او زون دا سوچ او فكر نم وجت زكيو كان جي دا انسان بودر لك لاغي شان سوچ ندي راغلي شو خيستني ما تونب چه خيمه دومره دنگ دومره پلنه ناشنا دروازي او هر طرف ته خیسته هوری او پغاله دسه پغاله د ولو پغاله د باغونو پغاله د شنو بوټو د شنو ونو سناشنا خبره کی ما فی الخیام سوى التي لو قابلت للنیرین لقلت منکسفان خدا وغټه غټ خیمه د دې کو ډیر خلک ها غټ خیمه د ډیر خلک وب کې شپې ته میل دنګ شپې ته میل پلا ته تو وینا نه په دې خیمه کې صرف تاسو را اغه زنانې دي کچې ته مخامخ دي کړي نور اوس په میته نو ته به چیرې د نور اوس په می کې تورواله راغله دغه غره رڼا به زور ورش د هور هغه رڼا به زور ورش د پرانا د سی شي پرانا د نور اوس په می نو ته نقصان نسبتو کی ستا هورو تا نا سپومی و نور تا یار جی یار دی که منکسفانی توروال با دی که راغلی دی نبیا مخبل دی امام القیم رحمه الله غا شوق امرو چت شوی دا غا جنتونو تا دا شعاری جی کل لیکل و دا اللہ نمومید دی انشاءاللہ چی دا غا جنتونو کی بایی اللہ دی دا غا با قبر مانی رحمتونو باران رو ورائی نيدي منسكي وي لله هاتيك الخيام فكم بها للقلب من علق ومن أشجان وإذا خيمي خاص دا الله ترفني سناش خيمي دي أو يبدي بسي دا عاشقان وبجلون كي كم خبقان دين ويغال لا تمالوم عاشقان دا جنت فخبلو تا داغا اغا جزبرا و چتشوا و اشعار لکل نو دائبا کیوی فکم بها للقلب من علق و من اشجانی اپا زلکی جی کم ارمانون دی و کم خبگان و کم غم دی پا داغ جنتون بسنو اغا بی اللہ تا معلوم تی فیهن حور قاصرات الطرف خیرات حسان هن خیر حسانی
بدی خیمه کې حوری دی چې بندون کې د نظر دی. بندون کې د نظر څه مطلب دی؟ یعنی د نظر بغیر د دې سړي نه به بل چا نه دی لګېدلی کوم چې ورسره دی. خیرات حسان غوره دی، ښایسته دی. هن خیر حسان چې دغه د ټولو اوچت ښایست دی. څه مطلب دی چې غوره دی او ښایسته دی؟ نو تا ته سوی خیرات الخيرات أخلاق حسان أوجها فالحسن والإحسان متفقان. ويغروالي دا أخلاق دي خايس دا مخونو دي ندو خايسون جمشو، خايس دا رنگ دا شكل أو خايس دا شيشي دا أخلاقو مدين وچتا زنانه خو بياني چي بيو زنانه كي دننا خایس د بدن راشي او په زنانه کې دنه خایس د اخلاق راشي د دې په شان زنانه به تمیله و نشي. نو دې ځکه د فائدې د ساتي چې د ډیر نارینه او خصوصا ځوانان جنۍ غواړي. څه غواړي؟ جنۍ بس. او بیا چې ښایسته وي، یاره چې رنګ یې سپینې او چې سترګې شنې او چې دنګې او چې ویښتې زیړې او چې نری او چې دیسې او چې دغې صحیح دی. داسې جنې به تاته میله هم شي، داسې نه چې نشتې دي چې جنکې ښه ډېرې شي دي، خو د اخلاقو سره به څه کوې؟ دیسې خو د انګریزانو ته وګوره، ټول سره سپین دي او د اکثرو سترګې چې دی شنې دي او اودې دي او ویښتیې هم زیړ دي. نو بیا به ته څه وایې چې ښایست دغه مې په کار دی؟ ښایست اصل د څه دی؟ د اخلاقو دی. ها که چېرته ښایست د اخلاقو سره ښایست د بدن یو ځای شي، نو هغه بیا جدا نعمت دی چې الله یې چاله ورکړي. هغه بیا جدا نعمت دی. او کېږي داسې شتي دي زنانه هم شتي چې الله ورله دواړه ښایسته ورکړي دي، خو که صرف ورسره ښایست د اخلاقو وي نو دا مې اوچت نعمت دی. رنګ دي تور هېڅ خبره نه ده، د بدن نه دي چیته یې دنګه دي نه یې او سترګې دي تورې ځه، خو چې ښایست اخلاق ورسره وي د خاوند قدر کوي، د بچو تربیت کوي، د خاوند د عزت خیال ساتي، خاوند سره خیانت نه کوي، د خاوند د مال حفاظت کوي او د ټولو نه مخکې د رب العالمین د حدودو خیال ساتي، نو دا ډېره ښایسته ده. د هغې یوې نه چې صرف رنګ ښایسته دی او اخلاق ورسره نشتي. د دې چې به ته کله ناکله دا ښایست ګوره، انسان ډېر ښایسته کوي د اخلاقو ده. تاسو ته ما هغه حدیث بیان کړی د یولسو زنانو قصه اورېدلی دا بیان که نه؟ یولس زنانه ناستي د خپل خاوند خبره کوي هر یوه. ما دې ملګرو ته دا ویلي دي په هغه درس کې، ما یوې زنانه پکې دا نه دي ویلي چې زما خاوند غریب دی. یعنی بیا هغه بیان واوري. او یوې زنانه پکې دا نه دي ویلي چې زما خاوند بدرنګه دی، چې یا رنګ یې تور دی، یا د بدن نه چیت دی، یا ملای ټیټه ده، یا خپی لاسې ډېر غټ دي، بې ترتیبه جوړ دی. نه یوې دا نه دي ویلي. چا چې سر ټکولی دی د خاوند د اخلاقو نه سر ټکولی دی. ښځه د خاوند نه اخلاق او خوی غواړي، دقشان خاوند د ښځې نه اخلاق او خوی غواړي. ستا ښځه ستا د عزت خیال ساتي، ستا د بچو، ستا د مال، او ته به بهر ملک کې ناست یې. زه صحیح ده دا ښځه بدرنګه ده، خو بیا هم څومره اوچت نعمت دی، ته څومره مطمئن ژوند تېرېږي. دا ښځه ښایسته ده، کله خبر راشي ولیاذ بالله پلانې کور ته دننه راغلی، کله خبر راشي د خاوند نه تپوسونه کوه بازار کې ګرځېده، کله دا چې پلانې سره لین جوړ کړو په موبایل باندې، کله پلانې سره، کله دا چې مور پلار خبره نه مني، خاوند ته کنځلې کوي، خاوند ته بدې ردې وایي، د خاوند د بچو تربیت نه کوي، د مال ولا خیال نه ساتي، نو به دې څه ښایست به څه وکړي؟ دې څه ده که نه ده؟
ها حديث کې دې خبرو ته اشاره ده کوم چې امام القيم رحمه الله ذکر کړی صحیح بخاری کې دا حدیث ده او امام احمد بن حنبل عمر وړه امام ترمذی عمر وړه امام دارمی عمر وړه ابو موسی الاشعری روایت ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان للمؤمن فی الجنة لخیمه د مؤمن د پاره په جنت کې سي خیمه وي من لؤلؤة واحدة دا ملغلر نبي مجوفة دا ملغلر بخالي كلي شوي طولها 60 ميلا دنوالة بسمري شبيت ميلا فيها أهلون يا للمؤمن فيها أهلون دا دا كور والا بي بدغيك كما حوري جمعي ذكر يطوف عليهم يطوف عليهم المؤمن مؤمن ببدي طول زنانو باني يو چکر ولگی ولا هر یو سره ملاوشی فلا يرى بعضهم بعضا انو یو بل با نینی په روایت کې دام رازی دام د ابو موسی اشعری دا روایت ته او امام مسلم رحم الله راولې دی باقي کوم دقت تذکره پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی دی چې د مؤمن د پاره به خیمه طولها فی السماء 60 ميلا اسمان طرف ته به دنګواله سومري شبيت ميلا في كل زاوية منها بحر قلت كبا دد بارا زناني أهل للمؤمن دي مؤمن دا بارا لا يراهم الآخرون دا نور خلق به دا نور زنانه به نشيل ده بيبل حديث كي وصر دار أغلي باقي أغدوم حديث كي دادي چي عرضها 60 ميلا دا بس مسلم كي ده بلنواله بي سمري شبيت ميلا د دې خیمه شکل سلور ګوټه شو څه شکل شو سلور ګوټه دنګواله شپې ته میله پلنواله شپې ته میله به دا خبر وکړي چې دروازې به د سرو زرو نه جوړې شوی او د ملغلرو نه نو په دې کې اشاره وکړه د عبد الله بن عباس رضی الله عنهما هغه قول ته چې کله هغه دا دي آيات تفسير كوحور مقصورات في الخيام حوري بي نظرون بي بن ساتلي شوي وخيمو كي بناستي نو عبد الله بن عباس رضي الله عنه ما وي ويدا خيمي با دا ملغلرون جولي شوي طولها او وقدوالي بلانوالي مدغد كم التذكرة جوشوا او دا غيب دروازي من ذهب دروازي بسرو زرون جولي شوي او په هر دروازه باندې به ملائک داخلي کی والملائکه يدخلون عليهم من كل باب عبد الله بن عباس وی دقه ته اشاره ده الله وی او ملائک به داخلي په هر دروازه باندې رانه نوځي به نو اشاره دقه دروازو ته ده چې هغه دروازې د سدي ها دروازې د سروزو نه جوړې شوې دي او د خیمو د پاره د یو فصل به ذکر کو وخت لګ پاتې ده دغه پوره شو ډیره خدای که پوره نشو بیا به قبل درس کی پورا کو فصل فی ارائکها و سرورها فدی فصل کی دا بیانی چی جنت پالنگونا او تختونا جنتین چی بکم تخت بانی کینی او بکم پالنگونو بانی بکینی دا بسنگی دا غی تذکرہ کئی فیها الارائک وهی من سرور علی ہن الحجال کثیرت الالوانی په دې جنت کې به پالنګونه چې دا به د تخت نه جوړ شوي چې په دې باندې به پر دې ځوړندې قسمه قسم رنګونو والا لا تستحق اسم الارائك دونها تيك الحجال وذاك وضع لساني ودي دي ته مونږ دغه نشو ویلې پالنګونه د هغه وخته پورې چی سو پوری پا دی بانی لپاس دا پردی نی پرتی نو پا تخت و پا پالنگ کسی دے فرق دے وی آغا وقت پوری تا پالنگ نیش ولی چی سو پوری پا دا پردی لپاس نی قسم قسم رنگونو والا و ذاک وضع لسانی وی پا لغت کی دا دا قشان استعمالی کی بشخانتن یدعونها بلسان فارس و هو ظهر البیت ذی الارکانی وی پشخانه و تا وی پا فارسی جبک
إمام القيم بشخانة يدعونها بلسان فارس. فارسي جب يقول تسوي بشخانة يا بشخانة أو مطلب داوي أغد شتوي كمري داغي سلور بنيادوني سلور قوتوني وباغي لباسة شتي نديت بشخانة ولكي ودا بفارسي جبك حاصل ده خبري أغدا دي چې د دوی چې دا کوم پالنګونه دي په دې پالنګونو باندې به له پاسه یو چت جوړ شوی د خیمې په شان او په هغې باندې به له پاسه پردې پرتې قسمه قسم رنګونو والا. نو تا ته دا وایي چې دا له پاسه چت تې لرې کړي او دا پردې تې لرې کړي نو بیا دې ته تخت ویله کېږي دې ته دغه نه شي ویله کېدی دا پالنګ ورته نه شي ویلی یا دې ته بیا صرف سریر وی او ارائک چې کله په قرآن کې ټکی راشي نو د هغې وصف دا دی. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې ځای په ځای د دې پلنګونو تذکیره کړې ده. یو ذکر الله سبحانه وتعالی په سورة الکهف کې متکئین فیها علی الارائک ډډې وهونکي به وي په پلنګونو باندې. دا فایده ما تاسو مخکې ذکر کړې وه بار بار که تاسو دغه آیتونه وګورئ کوم کې چې جنت تذکره ده نو هر ځیکه الله ده وي ډډې به یې والي ولې دا ډډې دا تذکره ډېره کوي نو د هغې ډېرې وجې دي خو دوه بتې ذکر کوم. یو وجه یې دا ده چې د دوی ملاګانې ستړي شوي دي د الله په بندګۍ سره په دنیا کې نو ځکه الله ورته ډډې دا تذکره ډېره زیاته کوي. دویمه ته د هغه وخته پورې په سکون او په راحت سره نشي کېناستی چې څو پورې دي ډډه نه یې لګولی نو دوی هغه نعمت په الله پوره کوي نو ځکه هر ځکه به دوی ډډې لګولی. او بل ځکه الله سبحانه وتعالی وایي په سورة المطففین کې ان الابرار لفی نعیم نیکمله خلک به په نعمتونو کې الله وایي علی الارائک ینظرون ناس به یې په پالنګونو باندې به ناس بای با پالنگونو بانی او گوری با مخدالاتا تعریف فی وجوهیم نظرت النعیم. اللہوی پا مخونو که بیت تازگی دا جنت او دا نعمتون اغا خوش آلیخ کاری کلی جب انسان نعمتون دیری شی نو دی مخ نعمت لگی چی دی خوش آلی دی پا نعمتونو کی دی. پا سورة الانسان که اللہوی سورة الدهر کی متكئين فيها على الأرائك الله يدري بي لغولي بالانقونو ما دنگ دنگ بالانقونو بي خيستا لپاسا با بي چت چور شوي دا خيمي بشان باقي لپاسا با رنگا رنگ کپڑي رزولن دي شوي الله وي ناس بي بدغ بالانقونو كي لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا الله ينبو ليخ كي جو نبي جرمي كي. وسورة ياسين قال الله إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهو ده غورز الله جنة ولا دير مصروفة بي بمزوكي أستاذ وان دازولو ويجي جنة دروازة كولو شو ده ده إنسانان وده پيريان وده ننو وزي أول پردان يمتون وينو دي وفارغ شي چاة كلا جي إنسان دي سي سال لیو کوٹا کور جوڑ کی او بی آغا کولاو کی چکل تیار شنو یو زی تیزی بل زی تیزی دائی پلانے زی جوڑ شو دا دیسی جوڑ شو دا دیسی آغا یو کوٹای ٹولا پینزا منٹ کی دیسلے پورا رتاوش نو چیل جنت دا غٹی دروازی تا پوستنو کما سو پلانوالی سم رہے سلویخ کالا سلویخ کاری دی دیوی دروازی پرنوالا ہے ما مسافت دیوی دروازی نو بلی پورنے لی ذکر کرنے نو چی دا دروازی کولاوش او دا جنتیان بینن ہوزی نو دیو فارغش او بیدانی امتونا اللہوی دیر بمصروفی هم و ازواجهم فی ظلال دوی با دوی او دوی خزی سورو کی بھئی علی الارائک ناس بھئی بسیشی باندی
پالنګونو باندې ډډې به لګولي په پالنګونو باندې. نو دا د پالنګونو تذکره شو الله سبحانه وتعالی د ټول نعمتونه موږ ته نصیب کړي. ان شاء الله پر روان درس کې به د جنت د ونو تذکره کوو او د جنت د ونو سوره به سومري او میوه به څنګه او بیا د هغې نه بعد امام ابن القیم رحمه الله د جنتیانو تذکره کړې ده چې دوی به اوري څه او دوی به د چا تلاوت اوري د چا به نه اوري د دوی به غوږونو به کم آواز لګي کم به نه لګي بیا د هغې نه بعد په جنت کې څومره ولي دي او څنګه بهیږي دا ټول تفصیل به کوو. الله سبحانه وتعالی دې څنګه چې موږ په دې مبارک جومات کې یوځای کړي یو دغه شان دې الله مونږه په جنت الفردوس کې یوځای کړي. څوک چې دا بیان اوري او څوک یې چیني او څوک یې چې نشر کوي او څوک یې چې جوړوي او څوک چې هر قسمه مرسته به دي کوي الله سبحانه وتعالی دې موږ ټول په جنت الفردوس کې یوځای کړي. هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.